اول شي نبي مونږ بچیو زه او محمد حسین نو دا مونږ دواړه زامن یو او جانگیر او چیما چې دی دا زموږ تر زامن دي خو مونږ ته پته نشته دی فعلا کې دا بیا وروسته پته لګي چې زموږ په لو کې څه رشته داري ادی فلم کې ستاسو څه کریکټر دی کوم ګور دی کې ډیر زیات د بختو فلم انډستری چې څومره اداکارانی تقریبا عجب ګل صاحب بګنیش ارباز صاحب بګنیش نور چې بختو فلم انډستری څومره اکټرانی په دې فلم کې موجود دي غریب هم پکې وو خو دا غریب مصروفیت نورو فلمونو کې دی غریب سره ټایم نو غنی غریب هم پکې غریب هم پکې دې کہانی دومره لکه خورا ورا ده کنه دې کې چې ګورې نو ینګ ایج کریکٹر دی لکه او زمګه عمران صاحب چې کوم دی نو هغه پکې ینګ ایج کوم دی بیا اولډ ایج تم راشي لکه اوس ته دی ته انسانان وې چې په ګرمیانو کې د یخنې جامې اچو او په یخنیانو کې د ګرمې جامې اچو نو دا لکه دا یو داسې فیل دی کنه چې په دې محنت ډیر زیات کیږي او د فلاپ او د هټ فیصله په شارټ ټایم کې پبلک وی چې لکه دا شي نه نه دا ټیک نو نو هغه یو لفظ ته ټیک نو سره زمونږ د میاشتو محنت چې دی نه هغه اوبه یو دا داسې دی لکه د ټاټکي محنت یقین وساته لکه اوس مونږ چې نور ته کینو نو لکه ډېر سخت دوری او چې سوري ته راشي نو ساړه دي کیږي نو دواړه موسمونه مې انجوای کوو ورسره چې دی نو محنت هم هغه هومره دی چې څنګه د یو ټاټکي مزدوري که هغه نور ته کار کوي هم هم هماغه پیسې دي او که سوري ته کوي هم هم هماغه نو زمونږ هم د محنت سله هماغه ده که په نور کې وکړي په سوري زبا نه غواړم خو وخت په داسې راشي د غنی لیونی زړه به درنه تور شي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو مراد علی کاٹلنگ ما د فرواز ٹی وی لخوا او نن موجود ما په بالاکوټ کې د یو فلم په سټ باندې قدرمنو دا فلم د شاهد فلم پروډکشن د سوری لاندې جوړیږي چې یو ډېر ښه فلم دی یو ډېر مزیدار فلم دی د سکرپټ د دې میوزیک او د دې کم کاسټینګ دی نو یقینا چې د مقابله فلم دی په دې اختر باندې پښتو په سینما باندې تقریبا درې یا څلور فلمونه ریلیز کیږي د یو هدایتکار چې کوم دی ارباز صاحب دی د بل شاهد عثمان صاحب دی د بل ارشد صاحب دی او سرورم فلم هم تقریبا چې د شانزیب صاحب فلم کې شي امر لیشي دی وکه چې موږ د کوم فلم په سټ باندې موجود یو دا شاید فلم پروډکشن یو فلم دی د دې نوم پدنی فائنل شوی کله نه فائنل شوی بهرحال دی وکه زموږ سره د پښتو د فلم انډستری یو ډیر تکړه هنرمن یو ډیر سینیئر اداکار موجود دی چې په دې فلم کې د دوی هم صدا کلیم صاحب زموږ سره ناستې د دوی سره په دې فلم په والی سره خبرې کوو دوی په جنم هم وعلیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام کلیم صاحب څنګه حال دی خیر دی ټیک ټاک بالکل الله شکر دی آپ بالاکوٹ کے ناس ڈیر مزیدار ماحول ہم دے ڈیر مزیدار موسم ہم دے ڈیر کھلے لوکیشن ہم دے ڈیر خب فلم ہم شروع دے شاید سیف دی فلم شروع دی آس سو آئے دے فلم پاوالی سارا فلم تا چی اسو ویلی نام ہے فینل شوی دے جی دے فلم نام ہو ڈیر کھلے نام دا او دے شاید فلم خواسم تاستا پتا دا چی او ڈیر ایکشن فلم ہی کانا نو آگا با پبلک تخپلم پتا ہو لگی چی نام ہے سارا خو دې وخت لکه مونږ خپل هم کوشش دا کوو چې د روزو نه مخکې کمپلیټ شي ولې چې روزي دی هغه د عبادت میاشته نو مونږ هم غواړو چې خپ آرام بیا وروسته روزي ونیسو مخکې کار ختم کړو او بیا به د دې اختر نه پات چې کوم میلې نو په میله به بیا فلم ریلیز کیږي یقینا چې په دې اختر باندې کاندیدار مقابله کې چې کوم فلمونه دي کنه نو کوم غو ورو پټول کې ډېر خخ کاسټینګ دی ډېر خ مطلب بجټ هم ډېر خدغه بجټ پال جی بالکل ګوره ته چې فلم وینو پبلک برازي کنه چې فلم نه سینما کې نو د پبلک هغه میلې هغه خوندم نه پوره کیږي او ور سړی دا کوشش کی چې خنه خ فلم جوړ کو خ مهنت کوي ټول خ مهنت کوي او زما خدا دوی اکثر چې ټول فلمونه الله کامیاب کی نو مخ کې به نور فلمونه جوړيږي نور پروډوسران مرضی او دا کار مونږ دغه سي جاری او ساری او دې انډستری سره ډیرو خلکو رزق تړلې دي بالکل سونو زرګونو خلکو رزق تړلې دي او دا سې دې لکه د ټټکی مهنت بالکل یقین وساته لکه اوس مونږ چې نور تکینو نو لکه ډیر سخت دوری او چې سوري تراشي نو ساړه دي کی نو دواړه موسمونه مې انجوای کوو ور سره چې دې نو مهنت ما غمره دی چې څنګه دې او ټټکی مزدوري کاغه نور تکار کوي او مو ما غ پیسې دي او که سوري تا کوي او مو ما غ نو زمونږ هم د مهنت سلو ما غ ده
که پنور کې او که پسوري زم د عام پبلک دا د غي چیرې ډرانو خو مزي وکړي ششرته او کو چکرې وي او زه کو ګورم نو دوی کارم ډیر زیات سختي په ګرمه کې منډي تړې یو سو بل سو خولي به بيږي په يخنه کې لکه اوس ته دي ته انسانان وي چې په ګرمینو کې د یخنې جامې اچو او په یخنېنو کې د ګرمې جامې اچو نو دا لکه دا یو داسې فیلډ دی کنه چې په دې محنت ډیر زیات کیږي او د فلاپ او د هټ فیصله په شارټ ټایم کې پبلک وی چې لکه دا شي نه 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 دا ټیک نو نو هغه یو لفظ ته ټیک نو سره زمونږ د میاشتو محنت چې دی نه هغه اوبه یوسي نو ټول له پکار دا دی لکه ټول محنت کی دا نه هم چې دا لکه ټول اکټران ټول ډایرکټران پروډوسر سمره ټیکنیشینان چې کوم دی اگر سړی محنت کوي او فیل پاس دا عوام پلاس کی دی چې عوام فلم کم خوخی کم نه خوخی عادی فلم کې تاسو څه کریکټر دی کوم ګور دی کې ډیر زیات د پښتو فلم انډستری چې سمره اداکاران تقریبا عجب ګل سے بگنیش چرباز سے بگنیش نور چیر پختور فلم انڈسٹری سمر ایکٹران دی پدے فلم کی فوجود دی آغیب ہم پکی ہو خود آغیب مصروفیات نور و فلمونو کے دے آغی سر ٹیم نو گنی آغیب ہم پکی ہو آغیب ہم پکی ہو دا دی کہانی دوم را لکا خورا وارا دا کنا پدے کی چگوری نو ینگ ایجم کریکٹر دی لکا ہو زمگا عمران سیب چی کم دینا آغا پکی ینگ ایج کم دے بیا اولڈ ایج تم راش نو ینگ ایج کی داغی خپل یو ماحول دے دا فلم ما سٹوری کرا چی ینگ شی نو دا اولڈ شی نو بیا مونگا بچیو ز او محمد حسین نو دا مونگا دوارا زامن یو او جانگیر او چیما چی دی دا زمان دا تر زامن دی خو مونگ تا پتہ نشتا دے فلم کی دا بیا روز تا پتہ لگی چی زمان خپلو کس رشتہ داری و نو بس یو خاص سٹوری دا خمنت تر بل استاد کوم ډیر زیات سینیئر ډیر تجربه مو دا کوم وګورو نن سبا فلم باندې چې خرچه مطلب اوور بجټ فلم جوړ کې د 15 20 لک نه سیوا ریکوري نه کوي په دې فلم کوم وګورو لکه دا سمره اکټران چې په دې کې زم چې کم سے کم دی 40 50 لک تر دې بجټ رسی یا نور فلمونو چې کوم شروع دي نو ته په دغه حواله سره چې چر دونه بجټ لګول پکار دي کنه فلم خو اوور بجټ کیږي لازمی زکه چې ګوره دل تک تا تا پتہ پاکستان کی ہر ورځ ریٹ بدلی گی کته سامونا خلی نو نن په 100 روپے دے چ سبا اور دے پدیرش نو فلم کو پدی وجہ مند اوور بجٹ سی چستا ماحول ستا د ملک گرانے او د دغه حساب چ کم دی اگر ډیر گډ وړ دین نن سبا نمبر 2 دا چ ترسو پوری سینما گانے مونږ نی سمی کړي لکه اوس اردو پنجابی تو ګورن اغه سنی پیکس تلاړه مونږ سنی پیکس ته ولې نه پښتنو دا سوچ نشته چې یاره مونږه فلم جوړ کو او مونږه هغه معیار سره جوړ کو چې دا زموږ فلم هم په سنی پیکس چلیږي نو دا به بدلول غواړي دا سوچ ټیکنیک به بدلول غواړي دنیا بدل شو خو مونږه او ماغه سینماګانو سره لګیا یو چې دا ولې مونږ سره هغه ټیکنیک نشته هغه پوهه نشته هغه سہولیات نشته څه وجه ده انویسٹر نشته وروره اصل کې دې کار د پاره انویسٹر پکاري او زمونږ په دې کار کې بس همدا یو څوک آسان پاتې شو انویسٹر نور خو بار نه اوس څوک ناراضي بار نه اوس پر فلم جوړولو له څوک هم ناراضي همدا د سینما مالکان فلم جوړي فلم پاتې کېدو وجه اصل دا ده چې بارنه پروډوسر ختم شو مخکې بچي انسان راوچت شو یاره شوق نه فلم جوړم راځي چې فلم جوړو اوس هغه کیسه نشته کم چې روزګار وال خلک دی هم تقریبا چې شاته شو ورچ تاوان دی بکی نو تاوان خو بیا داسې چې سینما چې ستالاس کې نینو ته به تاوان خو خامخا کې ابل مارکیټ هم نشه کوم ګور دغه په خبر کې دوه درې سینما غانې دي کراچۍ کې تقریبا چې دوه سینما دي او یو دغه سواد ګنو په شمار سره 1500 سینما غانې دي لکه د فلم جوړم کینو پتی کې وتا د سونو ریکوري شي نه نو سینما غانې خو ځ ختم شوي ټیک شو ختم شوي نو هغه خو پنجاب کې هم ختم شوي کراچۍ کې په سونو سینما غانې په زرګونو وي بلکې هغه اوس داسې په ګوتو په شمیر پاتې شو خو هغه ور سره خپل سینماګانې ماډرن کې ماډرن سره وړې سینماګانې کې چې دلته زموږ پښتو کلچر کې تګوره نو 2000 کسان سینما کې ناشتي دا غي 1500 کسان ناشتي دا غي معیار خکو او د دغه کوالټي کم کا لکه د سینما غا دغه ختم کو نو موږ لم پکار دي چې موږ خپل سینما ماډرن کو ٹھیک شو ڈیرا مانا نہ کلیم سے بولتا پسٹ بانے تھا استاد بازو نم کے